تحقیق او مسلک دی زینات دی ځوان زحمت پر اختیار دی عزت دی ځوان تعبیر د تصویر تنویر دا مسیر مبهم. بسم الله الرحمن الرحیم. د سلام په وړاندې کولو سره د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې د ماښام 9 بجو خبري ټولګي ته راغلاست. نن شنبه د 1403 لمریز کال د زمري میاشتې 14 نیټه ده. په سر کې د مهمو خبرونو سره ټکی د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې اصلاحي غونډه ترسره شوه او د پلان ریاست د تخنیکي او مسلکي زده کړو ادارې کارکوونکو ته د راپور ورکولو نوي جوړ شوي فارمات په اړه توضیحات وړاندې کړل. زه مرتضی احمدي یم. د خبرونو پیل د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې اصلاحي غونډه د ښاغلي استاد عبدالهادي مجاهد په وینا او د یادې ادارې د کارکوونکو په حضور جوړه شوه. نوموړي په دې پروګرام کې د غربیانو له نظره د اسلام تعریف په اړه په مفصله توګه خبرې وکړې. محترم استاد مجاهد څرګنده کړه چې لویدیځې نړۍ د خپلو اهدافو او موخو د ترلاسه کولو لپاره د اسلام دین بیا تعریف کړی دی. مولوي عبدالهادي مجاهد همداراز د حقیقي اسلام او غربي اسلام ترمنځ توپیرونه هم واضح کړل او ټینګار یې وکړ چې مسلمانان باید د غربیانو فرهنګي یرغل په وړاندې هوښیار او محتاط اوسي. او د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې د پلان او استراتیژیکو همغږیو ریاست مسؤلینو په یوه غونډه کې د راپور ورکولو نوي جوړ شوي فرمت بېلابېلې برخې تشریح کړې. په دې پروګرام کې د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې د بېلابېلو ریاستونو او څانګو استازو ګډون درلود. په دې غونډه کې د پلان ریاست مسؤلینو د پخواني فرمت د ستونزو په باب خبرې وکړې او ویې ویل چې نوی فرمت ساده شوی دی. د راپور ورکولو د نوي فرمت د جوړېدو موخه په راپور ورکولو کې روڼتیا د چارو ښه والی او د سالمې ادارې رامنځته کول ویل شوي دي. د تخنیکي او مسلکي زده کړو ملي ادارې د ماښام 9 بجو خبري ټولګه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا چې زه مرتضی احمدي ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم. تاسو ټول په لویه بخښونکي خدای سپارم. له ملتیا مو مننه.